وي كور كدي سوي مرا وردا كور كدي سوي مرا وردا خزا زورا ورخانا خزا زورا وردا پٹغلا سرگندا بکوی اروا پٹغلا سرگندا بکوی اروا روانک دنیا شونا خبر دا خزا زورا ورخانا خزا زورا وردا ډیرو د موبایل په دی واغسته ډیرو د موبایل په دی واغسته تیار سیس به راځي څنګه وخت اوره دا خزا زوره وره خانه خزا زوره وره دا ډیر مکر جن او چالا کی دی ډیر مکر جن او چالا کی دی سکی د سړی وینش نه جوره دا خزا زوره وره خانه خزا زوره وره دا شپاورس پایرس پسی بلاس وخی شپاورس پایرس پسی بلاس وخی سمد کاکا سے پنجا وردا خزا زورا ورخانا خزا زورا وردا کور کدی سووی مرا وردا خزا زورا ورخانا خزا زورا وردا او دیرو پگٹا پی نرکڑی دی ډیرو پکې ټپې نرې کړې د باز په قسمت کو لنګ وردا خزا زوره وردا او خدای دې وته ټینګه چې دن یاد کی او خدای دې وته ټینګه چې دن یاد کی اشګستا قسمت کې جنگ په بردا امریکہ بس زور ہو رہا ہے امریکہ نہ سے ہوا ہے